ده الله ډیر لوی نعمت دی. نافرمانه اولاد د خدای د طرف نه لوی عذاب دی. صالح اولاد د پلار ستړې په دمه باندې بدل کی. د اولاد د لاسا مور او پلار ته الله عزتونه نصیب کی، د ژوند خوشحالۍ ورته الله ورکی. ناکارا بد اخلاق او بد عمل اولاد اغا د روح سړی د ناجوړه کېدو سبب جوړ شي، د خوشحاله سړی د خفه کېدو سبب جوړ شي. زما یو ډیر خوږ دوست ما ته مخکې ورځو کې بهر ملک نه ټلیفون وکړو، ما ته وی مفتي صاحب ډیر زیات خفه یم. ما وی ولې خیر دی؟ وی زما یو زوی د کور کلی د غلطو محفلونو ماحولونو د لاسه په نشه راوړېدلی، اوس د ایسو نشه کوي او دې حد ته رسېدلی دی چې ورځې او هفتې پې تیرې شي اوده کېږي نه، او لاس کې ورسره تماچۍ کلی د مور په تندی ږدي کلی خور ته نیسي، او د نشهیي سړي په کړه وړه باندې څوک اعتماد کولی شي؟ وی دا اوس سویمه ورځ ده چې خپله سکه مور یې په کمره کې دننه بنده کړې ده. مفتي صاحب زه په مسافرۍ باندې ما، او زما ټبری د خپل زوی د لاسه په خپل کور کې دننه په قید کې ده. ورځې شپې سبا کېږي، لوږه پې تیریږي، تنده پې تیریږي، په ګیټ باندې دی ولاړ دی وایي چې دا مور به زولم. مفتي صاحب ډیر زیات خفه یې ما، او ډیر لوی ټینشن دی را سره چې ربه دا به څه کېږي. صالح اولاد چې په دې معاشره کې الله چاته نصیب کو، د زړه د اخلاص دی د الله شکر پې ادا کی، او په ټکه خوله باندې ووایې الحمدلله. او بیا لا دا چې ماشوم د قرآن حافظ شو، یوازې دا نه چې تا ته د دنیا خوشحالي درکړه، بلکې ستا د قبر د خوشحالۍ سبب شو، ستا د آخرت د خوشحالۍ سبب شو. د محشر په میدان کې چې دا غریب زمیدار دکاندار کاکا خپل ځان د جنت په جامو کې اوویني، دی به د الله نه سوال وکړي، ربا عزیزان تربوران رشتہ دار اخو ټول بې کپړو دي، رب ما ته دې دومره ښایسته جوړه د جنت واخوستوله، الله زه خو په دې تمه یم ما سره به حساب کتاب کې، او ما ته خو تا په اډوانس کې د جنت زیره راکو، ځکه د جنت جامې د دې دپاره نه دي چې الله تا دوزخ ته بولي. دا خو تا ته الله یونیفارم در واغوستو، ته اوس قابل د جنت شولې، دی به د الله نه یو سوال وکړي، یا رب بما کسینا هذه، الله دا دې په کومه خوشحالۍ کې راته واغوستو. غیبی جواب باورت میلاو شی بی تلاوت ولد کما القرآن. بڑا کاکا بڑای موری تاسو دواړو ته الله د جنت جوړی واغوستولی، په دې خاطر چې ستاسو ماشوم بچی د قرآن کم تلاوت کړو، الله د هغه تلاوت دومره محبوب شو، دا هغه د تلاوت په خاطر الله د هغه پلار او د هغه مور ته د جنت جوړی واغوستولی. الله دې دا خوشحالي مونږ او تاسو ټولو ته رڼو نصیب وفرمایي. خوش قسمته دي هغه خلق چې د چا په کور کې صالحه اولاد الله نصیب کړی دی. د دې وجنا قرآن کې الله فرمایي زما په بندگانو کې زما خوښ بندگان هغه دي چې څوک خپل اولاد ته دعا کوي، او څوک خپلې بیبیانو ته دعا کوي،
خپل بیبی او خپل اولاد بچر د په دعا کې نه یېروئ. والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین. الله وی عباد الرحمن زما محبوب بندگان آغا دی سوک چی خپل اولاد تا دعا کئی بیبیانو تا دعا کئی اللہ دا زمون دستر گو یخوال جوڑ گا. اولاد کل دا پلار رو دا مور دستر گو یخوال جوڑ شی الو چی اولاد نیک عمل بی صالح بی خدمتگار بی تابدار بی دا پلار رو دا مور زلو د دې وجه نه فرمایي چې د مور او د پلار دعا الله د خپل اولاد په حق کې نه واپس کوي. نو ستا دعا کو ستا په خپل باره کې قبلیږي او که نه قبلیږي خو ستا د بچو په باره کې ته مستجاب الدعا یې، ته مستجاب الدعوات یې، ته کو په خپله باندې هر څومره ګناهګار یې خو د زوی په حق کې ته پلار یې او د پلار دعا د زوی په باره کې الله نه واپس کوي. او د خپل رور یوسف علیه الصلات والسلام سره دوکه کړي او الله تعالی یوسف علیه الصلات والسلام د کوینه راوچتی او د مصر بادشاهی ورته ورکړي، نو دارونه په دې خپلو کړو ډېر پیمانه کیږي رورې ته خو مونږ کوی ته ورته وکړی وي او الله د مصر بادشاه جوړ کړلې، نو واپس راځي او د پلار ته وایي داجي مونږ نه ډېره غټه غلطي شوې ده، پخپله چې مونږ د الله نه سوال کوو دعا غواړو هغه به دوره نه قبلیږي چې ته مونږ له دعا غواړې. یا ابا نستغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین. دا جی الله نه مونږ دپاره دعا غواړه مونږ نه ډېره غلطي شوې ده. مفسرینو لیکلي دي پکار ده چې اولاد کله کله مور او پلار ته ووایي دا جی مونږ له دعا غواړه. دا مسله راته مخې ته را پیښه ده. بهر خلقو پسې د دعاګانو ګرځېدلو نه بهتره دا ده په کور کې د زمیندار پلار دعا واخله، دا ستا دپاره ډېره قیمتي ده. په کور کې د خپلې جټې مور دعا واخله، دا ستا دپاره ډېره قیمتي ده. او دویم د الله محبوب بندگان هغه دي کوم چې خپلو بیبیانو ته دعا کوي، خدایه زما دا بیبي زما د سترګو یخوالی جوړ کړي. آغا بی بی دستر کو یخوالے دے چه خاون ستڑے استومانا دا بہر نراشی او پکور کی بی بی دا ورطا کٹ سم کی او بور لراوڑی خند پیشانی سر ورطا مخی تراشی دا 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 زلو دا خوشالے دو خبر ورطا ہو کی دا چے او دا جوڑے او دا او بو دا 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 دمی دا غی انتظام او انسرام او کی دا دستڑے چه پا دما باندے بدل شوا. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي دا بی بی جنتی بی بی دا او دا ډیر نیک او صالح بی بی دا، او چې د بهر نه په عزت او په پروتوکول کې رانه نوزی او دلته ورته بی بی چمپل ونیسی او د راتلو سره ورته وی تر پسې بیا راغلی پلان کیسز می در تر راوړم تشپانی هغه د ځان سره رانه وړو او دته الٹا رټ سپور او سپکی خبره ورته شروع کی، نو دا د دې سړی په سترګو بیا ښه نه لګي، دا د سترګو یخوالی نه شو. دا بیبي د دې بیبي نه الله فرض مونځ قبلی او نه الله نفل مونځ قبلی چې دا د خپل خاوند نه فرمانه شي. صالحه بیبي دا د دنیا په نعمتونو کې د ټولو نه لوی نعمت دی. او صالحه بیبي هغه ده چې د خاوند د اولاد دینی تربیت وکړي. خیر نساء رکبن الابل احناهن على یتیم فی صغره. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي صالحه بیبی هغه ده چې د خاوند اولاد د هغې کړي نگرانی کوي، دینی تربیت کوي، د ناسته پاسته د خپل اولاد تپوس کوي، د محفلونو د هغې نگرانی کوي، غلط محفل کې کینی پاسي مور ورته پخپله نصیحت کوي، او چې پخپله دا ماشوم نه پوه کیږي یا دا ماشومه بیا یې پلار ته وایي وایي د دې زوی دا ناسته پاسته دې ټیک نه ده، دا لږ غوندې درسته کا او دا لږ برابر کا. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي د صالح بیبي دویم
نخدادا چه خاون پکور کی نشتا دیبا دابا دا خاون دا مال حفاظت کی ارعاهن على مال على ما في ذات يده دا خزب دا خاون پا غیر موجود گئی کی داغا دا کور حفاظت کی داغا دا مال حفاظت کی داغا دا کور دا مال و متاع حفاظت بکی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا صالح بیبینا اللہ دی زمان گا استاسو کورونا پا صالح و بیبیانو بعد آباد کی زمان محترم رونو نن سبا خلق زنانو لد حقوق و داویداری کی وی حقوق نسوان پا کار دی دا خز و حقونا پا کار دی نو خزی آغا خپل حق سگری آغا خزی دا کوم چې د انجیوز تحت نن پټول پاکستان کې راوتی دی او په 8 مارچ باندې یوم خواتین مناوی نو د ځان سره په کاغذونو باندې لیکلی دی وی خاون اپنا کانا خود گرم کرے خاوند خپل پخلے او خپل انگولے پخپل باندې گرم کی پمون باندې دی نگرمی خپل موزه دی پخپل تلاش کی دای لیکلی دی وی مونگلا د خپلو خاوندانو نه ازادی پا کار دا بلکی بازو پکی دا کتبی اوچتی کری دی وی نکاح زمون پا معاشره کی یو ناسور دی استغفر الله العظیم نکاح سنت مصطفی دی او چکل مسلمان خزی د نبی علیہ السلام سنتو تا د ناسور لقب ورکو دا خزب و اسلامی معاشره کی ناسور دے نکاح ناسور ندے نکاح دا اللہ حکم دے نکاح دا رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم سنت اے زمان اسلامی خورے دا غیر و پجال کی مرازا تال اسلام دیر حقون در کری دی ستا دا طولنا اولنے حق اسلام تا تا جون در کڑے دے پتا یو دور وو چی تب کافرانو جوندی خخولی اسلام چراغے نبی علیہ السلام مبارک حکم اکو ان اللہ حرم علیکم وقد البنات مسلمانانو پتا سبان دے دنونو جوندی خخول حرام دی گناہ دا دا انسانیت قتل لے مکوی داسی نخویندو دا دین اللوی اعزاز ساس دا پار سکی دلیشی یو صحابی حضرت قیس بن عاصم رضی اللہ عنہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ترازی ورتوائی دا اللہ حبیبا ات لون میں پر لپسی جوندی کند کی خخی کری دی او دا پاس میں پی خوری اڑاولی دی دا اللہ حبیبا سو کم دیر خفائی ما رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم ورطی مال در سر سدے دے ورطوی زخو اوخان والی ما اوخان دیرا سرا ددوارو جہانو سردار مبارک ورطوی تا اس ایمان را وڑے دے تا توبہ اوباسلے دا ایمان را وڑلو توبی اوباسلو سر اللہ تیر گناہونا مافقی بیا ہم دا صدقی پتور باندے ات اوخان آلال کا چے اللہ تا تستا گناہ مافقی خویندو ستاسو پا پیدائش باندے با پا کورونو کی سوگ مناوی دو خلقو با تور جنڈے ادرولی کور کرا کر لور شوی دا مخ بای دا خفگان نتور کو اللہ قرآن کے آیتون نازل کرد دستاسو پیسالا دا کو دا در رب فیسالا دا تاسو در رب پا فیسالا باندے اعتراض کوئی دا اللہ کو خدا چال لور ورکی و چال زوی ورکی یحب لمن یشاء اناثا و یحب لمن یشاء الذکور و یجعل من یشاء عقیما اللہ کو خدا سوک شن اگرزی صالح لور دا بدکردار زوی نظر کرتا بہتر دا دا کم زوی دا لاسا چی دا پلار پا لاسو کی اتکڑی لگی دا غی پزیت نا آغا لور بہتر دا چی دا غی ختم بخاری و ختم قرآن وی او قاری سے ورل پلار را اغاڑی و غاڑی تا ورل حار وروا چی دا لور دا آغی زوی نظر کرتا بہتر شکل خویندو دا غیر و پجال کی بنا رازی
اسلام تاسو ته حق درکړې دي تاسو ته ستاسو کوډکوالي په تاسو باندې پیسې ګټل نشتا ستاسو په ماشوموالي ستاسو نفقه په پلار فرض ده ستاسو په پیغلتوب کې ستاسو نفقه او خرچه په خاوند فرض ده تاسو چې د اولاد میندې شئ نو ستاسو په بالغه نارینه اولاد باندې ستاسو نفقه فرض ده ستاسو د وړوکوالي خرچه الله په بل کې ښودلې ستاسو د پیغلتوب خرچه الله په بل کې ښودلې ستاسو د بوډاوالي خرچه الله په بل کې ښودلې بلکې خود الله سو جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د چا چې درې لوڼوي یا دوه لوڼوي او د هغې د خوراک او د سکاک د خرچې دپاره چا ځان وکړو د قیامت په ورځ به الله رب العالمین په دغې لوڼو باندې پیسې لګول د دې مور او د پلار دپاره د جنت سبب جوړ کړي ستاسو چې پیغلې او خاوند درله ګټه وټه کوي نو د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وي کومن وړی چې خاوند خپلې بیبي ته په پلیټ کې کیږدي او هغه پې وخوري د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي دا د الله په کاته کې صدقه فی سبیل الله لیکلی کیږي میندو چې تاسو کله بوډیګانې شئ او زوی په بار ملک مسافری کې او مور له خرچې له پیسې را لیږي نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دې زوی بارک وایي وی دا چې په مور او پلار باندې کم زوی پیسې لګی دا الله ته د هغې مال نه ډیر محبوب دی کوم مال چې صحابه او د بدر او د احد په جهادونو کې لګولی و میندو خویندو ستاسو په اسلام کې ډیره لوړه رتبه ده تاسو باندې خرچ نه د خپل ځان او نه د خپلو بچو شته د هغې باوجود اسلام حکم کړی دی چې په میراث کې د رور مناسب نیمه برخه د خور له ورکوي په دې خور نه خپله خرچه شته او نه پې د بل چا خرچه شته اسلام ته ګوره اسلام په تاسو څومره خفه کیږي خویندو په تاسو یو روپۍ د کور خرچه نشته او د هغې باوجود شریعت وی وی د رور په نیمه باندې د خور له په میراث کې حصه ورکوي دا د میراث حصه دا په تاسو د الله د طرف نه ډالۍ ده دا نعمت دی او رونو تاسو ته وایم رمضان را روان دی کومو پښتنو د جایداد خاوندانو چې خویندو له برخې نه دي ورکړي روژې مه نیسئ په حرامو یې ماتوئ په پردي رزق یې ماتوئ دا ته چې کومه نوړۍ خورې په روژه ماتي کې تا ته پته شته دی ستا په دې نوړۍ کې ستا د یو تور سرې خور حق دی چې هغه حرام ته خېټې ته ورچئ داسې دا لکه د خنزیر په غوښو باندې چې سړی روژه ماتی هسې ځان کړی کاکا د خور حق ورکا ولی ستا په الله یقین نشته چې تاله به خدای رزق درکړي دا رزق تاله د دې خور دا کانال یا دوه کناله برخه درکوي او که دا الله درکوي دا د چا چې کانالونه نشته دی نو هغه الله د لوږې مړه کړل دا ټوله دنیا په دې ژوند کې د ځمکو نه خوراک کوي برخه ورکه پردی پردی حق مه خورئ د چا په غاړه چې د خویندو حق دی او پردی قرض پې پورې دی هغه رونه خپل رزق صفا کوي په خپل اولاد باندې حرام مه خوروئ په خپلو زنانو باندې حرام مه خوروئ په خپله باندې ګیره کې سپین لګېدلی دي قبر له روان یې چاته یې چا لی سیوا کې زامنو له دا زامن به تا د الله د عذاب نه خلاص کړي چې خدای درته فرشته ونیسي او کوړۍ در باندې راکیږدي دا زوی به دې ته خلاص کړي ته د دې زوی دپاره خپل ځان دوزخي کې ته د دې اولاد دپاره جایداد سیوا کې حج لځي په دې پیسو ستا حج نه کیږي حاجي صاحب حق ته نه ورکه پردی اول تبلیغ لځي تبلیغ له مزه حاجي صاحب پردی حق ورکه
علم لزی علم لمزا مولانا سے وہ پردے حق ورکا رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم با پا آغا امتی جنازہ نکولا دا کم امتی پا غاڑا چی با پردے قرص پوری وہ حدیث مبارک کے رازی نبی علیہ السلام پا ابتدا دا اسلام کی چکل با جنازہ حاضر شولا نبی علیہ السلام با تپوس کو حل علیہ دینن دی مسلمان باندې قرض شته چې چا به وویل نشته پیدا الله حبیبه نبی علیه السلام وفرمایل صفونه برابر کړئ زه پې جنازه کوم او چې چا به ورته وي قرض دی پې د دواړو جهانو سردار مبارک به وفرمایل مال یې پرېښی دی چې قرض ترېنه ادا کړو فاما ان یقال نعم اوس کو چا به ورته ووي چې او د الله حبیبه دومره پیسې خو پرېښی دي چې قرضدارانو لپې قرض ورکړو هلکه وی هغه پیسې راوړئ قرضدارو باندې وویشئ چې زه بیا جنازه وکړم او کو قرض به پرې هم پورې و او مال به یې هم دومره نه و پرېښی چې قرضدارو لی ورکړي نبی علیه الصلاة والسلام به روغه رمټه جنازه د خپل امتي پرېښودله د صحیح مسلم شریف حدیث دی و به فرمایل صلوا علی اخیکم په دې رور باندې ځان له جنازې کوئ زه په داسې امتي جنازه نه کوم چې په غاړه باندې پردی پروت دی او چې کله دا زما دا خبره لږه ترخه ده مه خفه کیږئ د عالمانو کار دا دی دوی به د معاشرې په نبض باندې ګوته ږدي انبیاو کې چې به کوم نبی د خپل امت کومه خامي او کمی لیدله نو هغه به یې د ټولو نه مخکې بیانوله یا قوم اوفو المکیال والمیزان قومه دا عمل مه کوئ دې کې ګناه ده دا د عالم ذمه داري ده روژه کې به زمون په جومات کې د خپې د کېښودلو ځای نه وي خو د صف د اول سر نه تر اخر سره پورې یو یو کس په معاملاتو کې لږ غوندې چاڼ کا او وی ګوره چې په ده د چا څومره څومره حق دی او چا چا لی حق ورکړی دی او چا لی نه دی ورکړی اکثر به درته پکې داسې معلوم شي چې د هغې غاړې به بند وي په پردو پخوبو کې جومات کې به د خپې د کېښودو ځای نه وي مزګزار ډېر دي اجیان ډېر دي عالمان ډېر شو تبلیغ واله ډېر شو خو حق ورکوونکي ډېر کم بار به پې د دکاندار کاکا قرض پوری وي نه ورکوي کلونه تیر شي ځان له پکې خیراتونه کوي عمرې کوي تبلیغ کوي او مختلفې نیکۍ پکې کوي خو د غریب دکاندار قرضه نه خلاصوي د چای او د غوړو کاته کې به په کلونو په ده پسې پیسې جمع شوي والکه دی دکاندار دا دکان د دې دپاره نه دی کړی چې خپلو بچو له پکې یو روپۍ نیمه وګټي نو چې ته د ده قرضه په کلونو نه ورکې نو دا خوار غریب به خپلو بچو له خاورې وړي کور ته دی به څه وړي ولې داسې کې حاجي صاحب چې وس دې کېږي او پردی قرض دې د دکان نه دی خلاص کړی او روژه ماتي ته کینې نو زما فقیر ملنګ درویش دا خبره ځان ته رایاده کا چې دا ستا په رزق کې پردی حق شامل دی روژه پرې مه ماتوه اوبه وڅکه صرف رزق مخوره پردی حق دی پکې دا ورکا نبی علیه السلام فرمایي مطل الغنی ظلم مالدار سړی چې د قرض طاقت لري او نه یې ورکوي نبی علیه السلام فرمایي دا سړی ظالم دی نو چې ته وس لري او قرضه نه خلاصې په مونځ ولاړ یې الله فرشتو ته فرمایي دا مزګزار ظالم دی چې ته روژه ماتې الله فرشتو ته فرمایي دا روژهدار ظالم دی چې ته عمرې له لاړ شي او د احرام په حالت کې لبیک اللهم لبیک نارې لګې الله فرشتو ته فرمایي وایي رحم پې نه کومه دا سړی ظالم ماله زما کور ته راغلی دی پردی حقونه ادا کول ضروری دی رونو الله رب العالمین دی مونږ او تاسو ته توفیق را نصیب و فرمایی عرض می دا کاو دا نن چې په ټول پاکستان کې خاتون مارچ کیږي دا کوم سیزونه چې د دوی د پاره غوښتل کیږي دا د دوی حق نه دی د نکاح نه ازادي د ښځې حق نه دی د کور نه ازادي د ښځې حق نه دی خویندو میندو شریعت در له د شاهزادګۍ غوندې زندگی مقرر کړې ده د کور په چار دیوارۍ کې دن نه کینا ستړې به خاوند تیری ستړې به دې پلار تیری ستړې به دې زوی تیری او ستا دپاره به ګټه وټه هغه کوي ملا به د هغه سولیږي
لسم چت په سعودي عرب کې د سیمټو بوجي په اوګه باندې اغه خيږي ټول کړهونه بناري نه کوي تا ته چې په کور کې الله کم ژوند در اواله کړي دي په اغه باندې نظر ساته خپل منځ او دس کوا د خپل بچو تربيت کوا د خپل خاوند د عزت او د مال تحفظ کوا ستا د پاره الله تخت جنت جوړ کړي دي والله العظيم د الله په دغه مقرر کړي حدودو کې خويند ستاسو د پاره خوشحالي پرته ده ورنه لاړ شي او تپوس وکړي د هغه تور سرونه چا چې خپله لوپټه ګرځولې ده او د پردو نارینهو تر منځه ولاړ دي او روزي ګټي یو یو لمحه په قیامت تیریږي یو یو لمحه په دې باندې عذاب تیریږي یو یو فرد د دې لوپټې راشوکي عزتونه ورله سکونډي د هغې زنانهو تور سرو د هغې نه تپوس وکړي دا چې په کور کې د حیا په ماحول کې درله الله تیار رزق درکوي خویندو میندو دا د الله د طرف نه لوی نعمت وګڼئ دا ستاسو دپاره د جنت غوندې زندگی الله مقرر کړی ده او پاکستان کې هر څوک هر څه کولی شي هر چاته د هر څه اجازت شته دی نو زمونږ جج صاحب په کې بل ورځ فیصله ورکړې ده ویکو قادیانیان بدل شوی او تحریف شوی قرآن په خلکو کې تقسیموي نو هم کولی شي دا څه خاص خبره نه ده جج صاحب زه خو تا ته حیران شوم د مسلمان په نیز باندې د ټولو نه لوی معتبر سیز دا د الله کتاب دی قرآن دی په قرآن کې چې څوک بدلون راولي دې ته تحریف ویلی کیږي اسلامی معاشره کې د ټولو نه لوی گزار د الله په کلام او د الله په کتاب حمله کول دي لوی جرم دا دی جج صاحب په کار دا ده تا ویلی وې لاسو ته اتکړی نه په دې سټ کې ورله کړه ورواچوئ په خپو کې ورله بیړۍ ورواچوئ چې بیا څوک په اسلامي معاشره کې د الله په کتاب کې د بدلون جرأت ونه کړي خو کاش د پاکستان د خلکو به دا خوښوي تاسو هم دغه شانې مشران خوښوئ نو الله در باندې ستاسو د عملونو مطابق مشران مقرر کوي چې څنګه غري دغه شانې کربوړي چې څنګه قوم دی هم دغه شانې مشر دی نو دا جج صاحب فیصله پاکستان کې کو آئین سره څوک کلوار وکینوي دا د آرټیکل 6 مرتکب شو غداری مقدمه پې ولګوئ او که قرآن سره څوک کلوار وکینو نه دته څوک غدار وي او نه په ده باندې څوک آرټیکل 6 لګوي وی کوه کنه الله د قرآن د حفاظت وعده اخیستې ده نو الله پوه شه او د الله قرآن پوه شه انا لله و انا الیه راجعون دا به سبا له څوک قرآن وسوځئ نو جج صاحب ته به هغه ته څه وی چې الله پوه شه او د الله قرآن پوه شه بل ورځ له به څوک قرآن ګټر ته ورتاو کی نو ته به څه وی چې الله پوه شه او د الله قرآن پوه شه ته د کم مرض داروي ته د څه دپاره په دغه کرسۍ ناستې ته په کومه خوشحالۍ کې دا د لکونو تنخوا زموږ د ټیکسونو د بیلونو نه اخلې د قرآن اولین محافظ به مسلمان وي او که ته یې حفاظت نه کې نو یاد ساته کله چې مسلمان قاضي د هغه قلم خرڅ شي نو بیا د مسلمان غازي توره بیا د الله د دین د سربلندۍ فیصلې کوي مونږ ملا تړلې ده ورته مونږ سینې ډال کړي دي ورته د الله د قرآن تحفظ دا به دا مسلمانان کوي ان شاء الله العزیز که خیر په خپل سرونو باندې به کوي ان شاء الله دا به مونږ کوو قرآن په مونږ باندې ډېر ګران دی قرآن د الله کلام دی مونږ د قرآن د حرفونو تحفظ کوو په حافظانو باندې د قرآن د معانی و تحفظ الله کوي په عالمانو باندې او د قرآن د پانو تحفظ د قرآن د نسخو تحفظ الله کوي په مسلمانانو باندې ان شاء الله العزیز د قرآن کریم دا خدمت بجاری ساتو الله رب العالمین دې د دې مدرسې دا خدمات قبول کی او د قاری شمس الحسین صاحب
دا هغوی دا خدمات الله رب العالمین بار آور کی دلته چې کوم وروڼه ناست یې زه درخواست درته کوم یو یو بچی په خپل کور کې مقرر کړئ د دې دپاره چې دی به د قرآن حافظ جوړوم. دا یو بچی چې په کور کې د قرآن حافظ جوړ شي انشاء الله العزیز د ټول کور دپاره به الله د هدایت ذریعه جوړی، د ټول کور دپاره به الله د مغفرت ذریعه جوړی. اے تاسو به ووینئ ستاسو په کور کې ستاسو په رزق کې الله څومره برکت راولي دا به په خپلو سترګو باندې ووینئ. الله رب العالمین دې زمونږ دا ناظر خوان بچی دې الله د قرآن حافظان جوړ کی او دا حافظان دې الله د دین عالمان جوړ کی. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. ان شاء الله زمونږ استاد سودارو